اوس الیکشن درې وشوې موږ ایز ا جرنالست هغه موږ د هغې ریپورټینګ کړی دی کال 2013 او کال 2023 منځ کې دا کال 2018 لکوټې اسان الیکشن و زما په نظر باندې تاسو ګن بیډنس هم سیوا یو پیرو ممبري کړی وه خو دا دوه ځکه ګران و چې یو پیره خو اوله پیره ورته دی کال 2013 کې نو تجربه وه تقریر هغه مسلې به هم وې نو ګیدرینګ پیس شوی هم نو بیا کال 2023 کې داسې پریشر و چې انتخابي نشان د سره نه و آزاد امیدوار وای کور کې چې د چاپی ماپی لګېدلې کور د مخې د چې د اناونسمنت کول چې راشي گرفتاریان راوړي پولیس خلاف اداري خلاف دغه تجربه څنګه وه چېرته مورال ډاون شوی دی ویلي دي چې پرېږده سیاست سړي ځان مې خپل کار کوو خپله کارخانه مې چلوله مزدوري به مې کوله داسې ده ایون د عمرې نه به هم پاتې شوی داسې ده چې کله چې سره ښه وکړل که نه او د چا په لاس باندې الله پاک یو ځي ته ورسولې او کله په سخته راغله زه ټول قوم ته یم نو په سخته کې اخلاق مه پرېږده ځکه چې ستا سره نیکي کړې ده او د چا سره چې نیکي وکړي که نه هغه چاته وایم ستا سره چې څوک نیکي وکړي په کار چې مونږ هر چاته وایو نو زما سره عمران خان اول زما رب الکائنات بیا عمران خان او د خپل عوامو نیکي کړې وه احسان یې راباندې کړی نو په خانه د سخته نو زما په خیال چې دا خو د پښتو رواج هم نه د مسلمانۍ رواج هم نه دی چې ما په سخته کې عمران خان پرېښودی د ګټې سره مې سوچ نه و نه مې د اسمبلیانو د تلو سره سوچ و دا سوچ خو مې و چې یاره سړی په جیل کې بند دی چاردیواله کې بېګناه بند دی زما خو ضمیر و زما ضمیر شته په ما کې خو احساس شته چې دا بېګناه بند دی او زه د ده نه تختم زه به هېڅ نه شم کولی خو نه دا خو یو ظلم کوم که نه چې یو دومره نیکي راسره کړې ده 2 پیرې اسمبلۍ ته د الله په فضل سره د دې خان د ټکټ توجیه زه لاړم د عوامو د برکت نه نو عوامو ته هم مطلب دی چې بې وفا ښکاره شوی وم او خان ته هم بې وفا ښکاره شوی او وفاداري چې ده که نه د ایماني څه ده نو ما وفاداري کړې ده سیاست حکمرانی کول مونږ چې ګورو عام خلک چې ګوري که نه فدر حکیم صاحب روان دی مخکې دې ګاډی دی شاته دې ګاډی خلک سلام کوي دعا کوي بازار کې ویني ډېر پروټوکول درکوي ډېر عزت درکوي دا دونه اسانه کار دی که نه شاته قربانیان هم شته هغې لږ ذکر وکړئ ما خو تا ته وي چې 96 ته وګوره 2026 ته وګوره 30 سال وشو ټیک ته زما په حکومت کې 13 سال وشو خو زما په پي ټي آی کې 30 سال وشو ته وګوره که نه زما عمر چې زما د نیم عمر نه چې زما څومره عمر دی که نه نیم عمر چې کوم ما هسې تېر کړی نو دا نیم عمر نه سیوا زما پي ټي آی کې وشو یو محنت مې کړی او محنت سیله خدای راکړه او محنت مې د زړه نه کړی د مخلصتوب نه مې کړی سخت وخت به کم تېر کړی سخت وخت به کم تېر شوی سخت وخت خو به زه ته یم چې اوله چې کله پي ټي آی کې شامل شو نو د هوا مذاق کله نه کله چې ماته یادېږي چې بم پر به ډېر خاندل مذاقونه به یې راته کول کله به یې راته لوړ والی کله به یې راته سوباړې والی کله به یې راته څه الفاظ استعمال کول څه خو موږ حوصله نه ده بایللې کله چې موږ 2011 نه بیا خدای پاک رحم وکړو په عروج کې ورو شروع شو نو 13 ته رالو نو بیا معامله ټیک شوه چې کله بیا موږ په 9 مې کې حالات خراب شو د هغې نه بعد موږ د 2000 د الیکشنه پورې هم ډېره سخته تېره شي د ډېرو تکلیفونو تېره شي ځکه چې کور یې پرېښودی و بهر وتو زه بلوچستان ته سیند ته پنجاب ته یو نه یو میاشت مالته تېره کړه د هغې نه بعد چې کله زه رالم بیا زه عدالت ته لاړم د عدالت نه بعد ما بی بی آی ماته راکړو بی بی آی نه بعد چې زه بی بی آی رام کو چې بهر مې کتل یو شپږ اته د موبایل پولیس ولاړ وي نو بیا خو وکیلان صاحبان د خدای عزت نصیب کړي او زموږ سره ډېر غټ غیرت کړی د آیین سره ولاړو د انصاف سره ولاړو نو هغه بیا پولیس ته وایي چې بهی ته زموږ میلمه دی کله د عدالت نه تاسو وس ګرفتاروئ ځکه چې عدالت والا ریلیف ورکړو نو موږ به د سره ولاړو بیا به موږ بایکاټ کوو خپلې څه هلې ځلې چې وي نو زما سره په ناره ودرېدل نو هغو ماته ورځ دوه ډري پیلاو شو بیا چې د هغې نه بعد چې زه عدالت ته لاړم بیا زما کینسل شو هلته کې زه ګرفتار کړم بیا یې مطلب ریمانډ کې ور واچولم یو هفته دوه او ریمانډ کې رانه بس څنګه خو بس هلته یې بند کړی وم نو دغه اسانه خبرو چې عمران خان پرېږده زه دا یم که نه یو ورځ ګورې داڼې ته مونږ درلو زه د ریجن صدر وم چې د ریجن د صدرتوب نه استعفا ورکړه نو ما یې نه زه د ریجن صدرتوب نه استعفا ورکوم او نه عمران خان پرېږدم او بس ټیک ده دنیا کومه زندګي چې تېره کړې پوره ده او نور په دنیا کې نه خو خان نه پرېږدم اوس ډینګورې تاڼې ته مونږ درلو یو ورځ تاسو وایي یو ته سره شاهد و په حوالاتو کې بند وایي هغه تورو تمبو کې شاته خندلو خفه نه وایي دغه تجربه څنګه وه ځکه چې یو شریف سړی چې حوالاتو ته ځي تاڼې ته ځي هغه په اړه خو بل څه تېرېږي که نه
زه غیر مخکې چې تللی وای زه چېرته په زندګۍ کې تاڼې ته نه یم تللی لکه داسې تاڼې ته چا نه یم بولی ګنټې هم چا نه یم بولی که شکر دی جنګ منګ ما چا سره نه کړی چا بېعزتیانې ما نه دي کړي چا داسې غلط کار ما نه کړی یو ګنټې دا زما اولنی پیر و چې زه د تاڼې ته بړه څه تېرېدله واقع چې ښه ژوند سړي تېر کړی پخوا هایفای په شپږ کاله ټېلې ور تېر کړ زما په اته کاله نه زه خفه نه وم زه خفه نه وم بالکل خفه نه وم زه په دې خپل وفادارۍ ډېر خوشحاله وم چېرې شکر دی چې زه نن دا ورځ په جیل کې ما د غوره ده ښه ده چې زما مشر په جیل کې دی چې زه دوستان په جیل کې یم چې زه بهر ګرځم ما لپاره نه وخه زه چې په جیل کې وم زه خبر سکون ناست وم الان کې تا ته پته شته جولای میاشت وه اته ګنټې شپږ ګنټې مې موږ ته پنکه بنده کړه او ډېره سخته ګرمي وه په سیمټو باندې پراته وو ماشي به راباندې ګرځېدو میږي به راباندې ګرځېدو یو واشروم زه هغې ته لاړم نو زما په خیال دا خبره تلفن کوم چې یو نیمه ګنټه یا 20 منټه ما وی زما د دماغ نه دي مې دا وش لیدل دومره څخه سمیل وبای کې دا سمیل دا بین د وجنه زما په دې کوپړې زما رسترګو نوخ کې ما د خپل سر د قشان ولو او لکه وګه مو ټیر لم نه راتنه نو مې د کل میران راوته زه دومره خراب شوم خو بس بیا هم د هر څه باوجود هم خلک تورون لګي الزام لګي چې را په حکیم صاحب چې د اربو خوند هاي په ژوند تیری مخکې چې د حکومت کې نو پیسې وسره نه وي کباب په خرڅول یا یخني به خرڅول کوس چې د شای خاندان د غالي صوت کورونه دی او په هر ملکونو کې کاروبار دی او په پیښور کې بنگلې دي دغه څه حقیقت ده زه خو ما په پیښور کې اډو بنگله نشته نه په بار ملک کاروبار شته دلته په منګور خار کې ښه کاروبارونه دي لاک شکر دی ښه کارخانه مې ده او هغه مې په 2004 کې کولاو کړی ده سیاست نه مخکې په کراچۍ کې یو کارخانه هغه مې د 2000 مخکې نه مونږ کولاو کړو هغه بیا تا ته پته ده چې دا اوټلي هغه وخت کې په 2000 کې راته دي نور د کوم د زمرودو کارونه چې کوو هغه د پوخانه کوو هم تاسو ته مخامخ دي اوس به تاسو خبر وکړم دا تورونه چې لګي کنه دا زما عزت نه دسي هغه نه غواړي چې دا عام خلک په خپل مهنت باندې راشي او مدد شي او کمرانان جوړ شي دا د رب الکائنات کار دی د والي صاحب بنگله اغستل چې دی ما د والي صاحب بنگله چرته نه اغستی ما دا میشته پر بار دا خبره ز کوم چې شاته د والي صاحب د بنگلې نه شاته یو کور دی د والي صاحب د سیکنډ بیبي یو 2 یا 3 کنه ځای دی دا غي په خپل حصہ کې رسیدلم نو هغه والي صاحب هغه ته په خپل ژوندۍ په ټایم کې گیفت کړو هغه مونږه غسته البته د والي صاحب په ټوله بنگله کې مونږه دا بیبي چې کومه حصہ ده اته مې حصہ ما په خال اسلامي رسی یا دا غي نه نیم زره فوټه جوړیږي لږ زره فوټه جوړیږي چې کله مطلب دی چې هغه تقسیم وشي نه غي وسی دوه کینال نه کمه ده دوه کینال نه کمه ده او د والي صاحب بنگله 14 کانال به یا 16 کانال یا 13 کانال یا د سی بي لکه خپوره دنیا ده دا د والي صاحب د بچو ته پاتې شوی ده بیا د بچو نه بعد نو سو ته تللی ده اوس هم دا غو ده دا زموږ نه ده نو زه به دا خبر ته وکم چې دا بلمونه لګي دا تور لګي او زه ته جج کوم تلاشه فوټوارته چې د والي صاحب د بنگله چا په نوم ده تا خو د والي صاحب د نوسو په نوم ده چې د نوسو په نوم نه کم زینو غسته ما خو شاته ځای غسته 2.5 کانال کور دی بیا به شاته او کنده ده 8000 فوټه هغه ده او د دې څه چې کوم غسته د والي صاحب په بنگله کې نه مونږ کوي نو چې دا کشري بیبي څومره یې سره شي نه نیم زره فوټه رسي ادرس دا غینه بعد ما یو نه غسته زه خپل قوم ته چې دا دروغ وي دا بلمونه لګي دا صرف زما په عزت پسې لګي دا ډیمیج کوي اوس راځو دغه سیاست تاسو خبرې چې ما وره دي کنه تکلیف پکې ډېر دی او راحت کمه ده ځکه تاسو د نیم عمر چې د سیاست کې تیر کو خپل بچو ته خپل راتلونکي وخت به سوای چې دا سیاست کوي کنه صبر سره کار شروع کوي رسي دا زما خو یو زوی دی شکر دی الله یې وکړه او زه په چا زور نه راولم چې سیاست کوي او کو خپل روزګار کوي کار څه کوي دا ته پټشته سیاست چې کنه سیاست چې بې ایمانداري کې په دیانتداري کې ډېر خبره رنګم دی ځکه چې د انساني خدمت ته پکې انساني سکون دی پکې ګوره زه مخکې په حکومت کې نه وم زموږ د سیدو هسپتال سهالو ته دې منګور وې که نه وې نن الحمدلله پاک ایر کنډیشن پلانټ لګېدلی دی خدای پاک زما د لاسه کړی په 22 کروڑ روپۍ مو لاغستی
نن پای هر نمونه سہولت ته که زه په سیاست کې نه دا ما نه شو کولی نن والي سواد چې کوم د جنکو کالج و په 2013 کې چې زه راغلم د هغې نه یو کالج و بل کالج الحمدلله خدای زما د لاسه راوست ډیګري کالج په سیدو کې ما نه سټارټ کړی دی پی ټی آی په حکومت کې الحمدلله دغه شان په تختبند کې جوړ شو ځمکې مخکینو حکومتونو کې هغه جوړ من کو دغه شان جانزیب کالج په 2005 په زلزلې کې تباه شو خدای زما د لاسه جوړ کو دغه شان جیل په 2005 کې زلزلې تباه کړ خدای زما د لاسه دې جوړ کو لکه سم ټوټل ټایل دی پکې ماربل دی پکې تلار شجیل ته خدای هیڅ کوم نه به خدای د وروکا چې تو ګور هغه ته ما کم نمونه دا انسانان نه دي دغه شان نور بزته ته کار نو خامخا سپیشل ایجوکیشن سکول زم په مقام کې ما بار ټایم کتو خلکو بوتي چې تاسو زی پاتې خالی کې تکلیف او په استلی نو په تخته په شګای کې په 4 کنال کې علما ځای جوړ کړی دی بهترین سکول مور جوړ کړی دی ور سره می هاسټل جوړ کړی دی سپیشل ایجوکیشن دی چې زنان دي معذور دي هغه ماته لګي دواګانی کوي کنه دا نه دي دا ډېر ښه قسمت ته انسانیت دا غټ عبادت ته چې په ایمانداري کې او الحمدلله زه تا اخرنۍ خبره کوم چې خلک ارسه وي چې څه وایي با چې خپل رب ته غاړه آزادي کنه دا ټول غټه اخرنۍ پوښتنه کوم زه دویم دې بسم زه چې پیدا شم نه ما د چا حق والے دی انا من چې ستر ظلم کړی دا د ځن کوله خبره کوم او چې په کم مپل کې وایي با دا خلک چې څه وایي کنه زه اورم وایي با چې ما کله ظلم کوله ما د چا حقونه والے ما د قوم پیسې والے ما د قوم وینس کله ما له الله د عزت نه راکو رب الکائنات چې ده کنه ما د یو رګ وته پته ده زه بل چا خو له پټوم خو زه افسوس خبره کوم نه ناپوه خلک خو خپل ځي خبره ده د چا چې ما د قار کیږي خو به وایي یا خو په یو زر کې خو دا کم چې دا خاموش ناست او روزګار کوي دا خلک ګمراه کړي زه تو ریکوست کوم چې مهرباني وکړئ دا خلک تورونه لګئ راشي زما سره پریس کلب کې کېنئ د ما سره مخامخ کې کېنئ ما سره قرآن په لاس کې دغه کېنئ چې زه ته ویم چې ما پرې حق نه دی ولی ما خزانه د نقصان نه رسول مزه سمبل ساده خبره راتلونکي اخیری پوښتنه راتلونکي وخت کې څه ګرادي دي درې پیرې چې درو تاسو د صوبایي اسمبلی سیټو ګټو سینیئر ترین فای بیا به دل راځي قومي له بځای سېنات له بځای کنه دا کې بناسي مشرانو کې بناسي یا پرې دی با اخو دې دا زه وسله نه بیلم اخو زما د پارټي پیسې لدا او زما د عوام پیسې لدا هغه مطابق په پرواز کو ان شاء الله پارټي کو به مخه په سخته کې نه پرې خو دې په تکلیف کې نه پرې خو دې نو څه زما زندګي راتلونکي وخت په دې کې سیوا سخت راشي یاره 200 پیرې سیوا وخت راشي زه سیاست نه کوم کور کې عمل زمنګ دی دا وطن زمنګ دی عمران خان ډېر ایماندار انسان دی عمران خان په دې ملک ډېر مین دی په دې عوام ډېر مین دی او نه پوهېږم چې په دې ملک چې څومره ایمانداري کوي دومره تکلیف تیرې خو نه تیرو به ډېر مننه